بسم الله الرحمن الرحیم د دې نن فیصله والی سره خو زما خال چې د قوم بچی بچی په دې باندې پوی دی او دا خو مونږه هغه رسمن تاسو سره خبرې کوو نور دا 2023 ته د هر چا سوشل میډیا ته اپروچ دی ټول نوجوانان په دې باندې پوی دی چې دا نن کوم فیصله وشوه دا چوکړه په سکرین څوک دی شاته څوک دی او د دې امپیکټ پسې وي مونږ خو ستړي شو د ګراس روټ لیول باندې په غټو جلسو کې په جلوسونو کې چې دا وطن آبادول دي دې وطن له ترقي ورکول دي د دې وطن نه هغه شرپسند خلک استل دي یا په ډاګه کول دي کوم چې د دې وطن په آبادۍ پسې په خوشحالۍ پسې نښتي دي په دې کې د پاکستان تحریک صاحب ډېر بنیادي رول دی او نن که دا نوجوان پوه شوي دي او نن که دا نوجوان لکه دا تپوس کول تینا مناسب ندی چې نن کومه فیصله وشوه نو ستا د دې متعلق څه رایه ده ځکه چې بچی بچی په دې باندې پوه دی په دې باندې هم پوه دی چې آیا دا توشخانه صرف د عمران خان د ذات پورې لیمیټیډ وه او که 114 ودې پی ډی ایم والا یادی چې دا د عمران خان سره ټیم و نو تا سره څومره ټیم و چې کله د اسمبلو نه استعفا ورکړی شوه او اوسه پورې تا د هغه په ذات باندې ریسرچ وکړو تا د هغه په سیاسي کیریر باندې وکړو تا د هغه د کرکټ د وخت نه روان نه پورې تا ته هیڅ هم میلونه شو دا هم د پاکستان تحریک انصاف د ورکر ګټه ده چې د هغه د لیډر پسې څومره خلک انختي وو خو سې راونه ویستله سیوا د یو ګړی نه سیوا د یو ګړی نه نو دا یو ګړی به توشخانه کې دا نور هر څه چې لاړل نو مونږ د عدلیې هم احترام کوو مونږ د پاکستاني ریاستي ادارو هم احترام کوو دا زمونږ ادارې دي ام د بار نه څوک نه راغلی که څوک په بالا عهده باندې دی او که څوک چې کوم دی نو په ادنه عهده باندې دی ام زمونږ نه دي یا به زما ورور وي یا به مې عزیز وي یا به مې کلیوال وي خو د دې پاکستان به د هغه په جیب کې چې کوم د آیډنټیټي پرته ده د نادرا د کارډ په شکل کې زما په جیب کې هم ده نو مونږ ټول یو یو ادارې زمونږ دي ادارې د بار نه دي خو مونږ دا وایو چې تاسو په دې وطن باندې رحم وکړئ او دا کومې فیصلې چې کیږي لږ که څوک بے بس دی وخت کې بے بس نه دی تاسو بے بس کړی دی او بے بس کول یې نشئ په پاکستان تحریک انصاف باندې دا عمل ګران دی هغه په دې ملک انتشار کول نه غواړي په دې ملک بدمنی پیدا کول نه غواړي او د نو مې واقعا نه پس خو مونږ په یو بل سره مشاورت کوو میټینګونه کوو چې داسې موقع بیا دوی لا په لاس ورنشي دوی جوړول غواړي او زه پی ډی ایم ته د دې فورم نه دا ویل غواړم چې تاسو لږ حیا هوکې چې تاسو نه لس پاټې یو شوي او یو عمران خان تاسو لکه اغله شکست ورنکړی شو په سیاسي میدان باندې په سیاسي میدان باندې د کوم حالات نه چې د پاکستان ته حساب ورکړ تیریږي مونږ په دې باندې پویو چې په سیاست کې ازمایش تا خوشحالي شته خفګان شته ګټه شته تاوان شته لکه دا ټولې د دې سره تړلې دي څنګه چې په شکور خان وي په جیل د تک شته جیل د نارینو لپاره وي ګوره جی د نو مې نه پس پارٹی ماته شوی نه را پارٹی خدا چې تاسو مخ ته ولاړه را د نو مې نه پس افراد تری دي انډیویډوال انفرادی حیثیت کی تری دي تاسو ماته یو دا سینو مغه شی شه چې هغه پارٹی جوړ کړی یو پریس کانفرنس کړی یو داګه نه پس هغه دوی پریس کانفرنس کړی یو نمرا ته والے اک جانګیر ترین دي اکه پرویز خټک دی او یا که د دوی سره په سوچ تړلې بل کس دی یو پریس کانفرنس یې کړی دی ځان یې ښکاره کړی دی لږ معلومات یې کول او د هغې نه پس چې ورته د پبلک نه کوم ریسپانس راغی نو بیا په خپلو ځای کې نو ښه په کلار باندې ناست دي نه راوتی شي او نه بروځي او نه د پی ټی آی ورکر پرېږدي باری پرېږدي نه نو پارټي نه ماتې شوې پارټي خو ستاسو مخکې ولاړه ده پارټي خو په داسې حالاتو کې هم دا راوتې ده دغه انډویجول وو او زما خیال چې انډویجول حق لري د جمهوری ملتي په پی ټی آی کې ډایریکټرشپ نشته هر یو کس اختیار دی کاغذ ځین او ولاړ دی شي اکه پرویز خټک دی او که جانګیر ترین دی او که داسې نور کسان دي د دې حوالې سره به ده ووایم چې الیکشن به دوی تر هغې پورې نه کوي او ډیلی کوي به تر څو چې دوی د عمران خان خلاف په عوامي عدالت کې دا خو بل عدالت و
دانن چې کوم فیصله شو چې په عوامي عدالت کې دوی د عمران خان خلاف داسې کمزورتیا پیدا نه کی چې عوام ته نه لاړ شي ا دوی په ګوتن ور دي او دوی الیکشن نشي کولی دا تاسو تم پترو دا مون تم پترو دا د پی ډی ایم لاندې چې سونه سیاسي پارټي دی ورکړن دا وی تم پترا چې که سبا الیکشن شو نو د خیبر نواله کراچۍ پورې صرف عمران خان بغټ مونکو ډیره واضح خبره کوو مونږ په میدان ولاړ یو مونږ د ډیر وخت نه د پی ډی ایم د نهو لسو پارټو سره په مقابله کې یو مونږ د ادارو قدر کوو مونږ بار بار دا وایو چې د ادارو قدر کوو خو مونږ دا وایو چې طریقه کار دی ټیک کی او طریقه کار څه دی چې ستا یو اپلیکینټ په چا چې کیس چلیږي او هغه برملو وي چې دا د چا په اختیار کې زما دا فیصله ورکوي دا زما مخالف دی دا زما ذاتی مخالف دی د دې یو سیاسي ډلې سره نه صرف همدردي لري بلکې په ثبوت باندې داغوي دی زما دا کیس والے د دې ایډیشن سیشن جج دا یوازې پاکستان کې یو ایډیشن سیشن جج کو نه دی کنه دا والے او دا کیس بل جج ته لګوي تاسو پرې خبر راسي مونږ د پی ټی آی ورکرز او لیډرشپ دا نه وچ را کیس ختم کې او یا تاسو نواز شریف اواله ورکړه هغه وخت کې د انصاف فیصله شوی و نن دا دې د دې جج نوالي بل جج طریقي اچھے څه فیصله مو کې مونږ ته قبول ده سجی دغه کوم نن بتا سو دغه نی کتره چې کوم دوی دغه کو نن حکومت چې دغه دا فیصله وکړه چې کوم نوې الیکشن دغه پر نوې مردم شماره باندې کی او دغه لپاره دا قانون دی چې را نوې مردم شماره باندې کی نو نوې حلقه بندې بکی نوې حلقه بندې چې هغه زما خیال نه دی چې هغه شپږ میاشتو لاول بلوشي نو څنګه چې تاسو وایئ څنګه چې په تاسو پہ داسې پرا ټول پاکستان پہ چې دا الیکشن هغه پوری نه کیږي چې سو پورې د عمران خان او د خلکو ترمنځ د رابطې چې عمران خان سره څنګه چې ما مرګري خبر وکړه یوسف جان خان چې خلکو عوام له عمران خان د نوم نیوته نو دا الیکشن نه کیږي او دا خو ډیر واضحه خبره ده چې کوم نن دا فیصله وشوه دا الیکشن دا دی باندې د حکومت تر طرفه مخکم داسې دغه وو د دې پکې خپلو کې اختلاف زما په خیال ایم کیم په دې دغه باندې اوس په مرزانی خو بیا هم چې دا امپورټډ حکومت چې دا ټولو اچار جوړ شوی دی دوی په یو ورځ خپي او په سبا بیا د ایجنسی ولا رايوزي کی نو هغه به ولا غیم سه علاج رو باسي خو بظاهرن دا ما ته نخ کاری چې دا الیکشن چې دی نږدې وشي او که تاسو خبره کوي د نواز شریف اوس په نواز شریف هم راځي دغه هم راځي دلته نورم ډیره خبرو شو سا خبرو ته چیزو هغه خبره بیا ډیره وګدیږي خو زه به دا وایم چې دا د نواز شریف دا خبره نه ده دا خبره صرف د عمران خان ده زمونږ ویم جی همدغه لایې عمل دی چې موږ به انشاءالله تعالی چې کوم هایر کورس دی هغې ته به ځو او د خپل انصاف په انشاءالله تعالی زما پوره امید دی چې موږ ته به د خپل ملک کې د خپل هایر کورس له موږ ته به انصاف میلاویږي زمونږ همدغه دغه چې مخکې به انصاف ته پاره ځو او هغې لپس چې را دغه موږ به د خپل قوم سره او د خپل مرګرو سره دغه وسره وعده کوو چې انشاءالله تعالی اخر دم پورې به څنګه چې عمران خان وې چې هار به نه منې او الله پاک د الله رسول ما وختي خپل دغه کوم خبره کوله چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یو دوا کوله چې کنی هغه د دنیا د غره لپاره جوړ شوی دا کائنات د غره لپاره الله پاک جوړ کړی او یو دوا کوله چې ربي انی مغلوبا فانتصر چې یا الله زه ډیر کمزور یم زما مدد وکړه چې هغه ځان ته کمزور وای نو موږ خو سل ځله موږ خو د هغه خاک برابر هم نه یو نو موږ خو ډیر کمزور یو موږ به همدغه دوا کوو چې یا الله موږ ډیر کمزور یو او زمین مدد وکړه او موږ په حق باندې ولاړو سه ودرو ډیره مهرباني ورکر ته جوم دغه موږ وایو چې ان شاء الله تعالی په خپل ځینو کې خ مضبوط وسه هیڅ ضرورت نشته چې را تاسو احتجاج سړکونو ته راوړې او یا سه توړ پوړ شي یا خدای مکه دا خو ما دا زمونږ دغه چې زمونږ ورکر توړ پوړ نه کوي خو که زمونږ ورکر بار تر ووت نو هغه دا غوي سره به د دې نورو خلکو دا کسان به سره مرګري شي او څنګه چې په نو میواندي دا غي شر پسندو کسانو
زمین د هغه پر امن احتجاجونه خراب کړل نو دغه شانتي باغوی دغه کول کوشش کوي نو زماره ټول ورکرانو ته خپل ته دا خواسته چې ان شاء الله تعالی موږ به بره کوټ ته روان یو عدالت ته روان یو او ان شاء الله تعالی زماده امید دی چې روز دوه درې کې به زمین ضمانتونه وشي زمین د مشرانو به ضمانتونه وشي نو دونه دغه ته ضرورت نشته او خپل خپل زینو کې پر امن څنګه چې موږ د اجرې کې یا دغه کې بیٹکو کې خپل دغه کې لنډ تنگ زینو کې گاونډ کې دغه کې خپل احتجاجونه تاسو ریکارډ کې چې خلکو ته پته ولګي چې پارټي جامده ده زه پزیشتا او دا ضروري نه چې هغه احتجاج دی چې نه غره پزرګون واندی د شلو کسانو دیر شو کسانو احتجاجی دغم ډیر اثر لري ډیره مهرباني.